باقاعده طور زمونږ د جامع یو حصه ګرځېدلې ده. که چېرې موږ دا نه غواړو چې موږ دې د هغې ګاونډي ملکونو د هغې خلکو په شانتې په سړکونو باندې وپرړېږو او موږ زموږ د بې جنازې او بې غسل زموږ تدفین وشي. موږ دې د بلډوزر په ذریعه په کندو کې واچولی شي او بیا دې را باندې له پاسه خاوره واچولی شي. که چېرې دا نه غواړو نو وروڼو عزیزانو دغه مشران به د دې خبرې لپاره په دې وجه راوځي چې دا خبره که تاسو نه غواړئ نو وروره احتیاط وکړئ. د ماسک لګول احتیاط وکړئ، ماسک لګول لازمي کړئ. د یو بل نه سماجي فاصله دا پیدا کوي. دکانداران خاص کر په دې باندې زیات دي چې بېګا د دکاندار اهم رول دی، ځکه دکاندار په دې ته ورځي په سوونو کسان راځي سوداګانې پرې کوي. لهذا دکاندار به په دې کې اهم رول ادا کوي چې دکاندار ته چې کوم کس راځي وروره به ورته وایي چې ما پسې به دکان ته هلو راخېږي چې څو پورې تا ماسک نه یې اچولی. دکاندار به د خپل دکان مخې ته سینټایزر کېږي او کس ته به وایي چې وروره خپل لاس سینټایز کړه، بیا به دکان نه راشي سودا به وکړي. هر شی موږ به غواړي نه. نن زما د زندګۍ مسله ده، ما د غوښتو نه ده چې زه ژوندی یم، زه به د دې دنیا هر څه به راواخلم او ځان له به یې واخلم. موږ به نن د اختر جامې هم نه اخلو، موږ به اختر له سوداګانې هم نه کوو چې زه ژوندی یم، موږ ژوندي یو د اختر نور اخترونه به راشي موږ به سودا وکړو. خو که چېرې موږ د دې ځناورو په شانتې دا چل راښ کړی په دې بازار کې او د ځناورو غونډې کې او د دغه غونډې کې په دې سامانونو باندې ورځو، دا جمګټۍ راښ کړي یو قصاب ته یو سبزی والته ته وګوره خلک داسې دی ته وایي چې نه نور مصروف خوراک کړی او نه سبزي خوړلې او نه دوی چېرته جامې اغوستې وي. که چېرې دا صورتې حال جوړ دی نو تاسو یقینو کې د ګاونډي هېوادونو هغه منظر هغه تاسو په سکرینونو باندې ولیده چې هغه خلک نن په ځمکه باندې پراته دي، له پاسه د پېټرول اچې اڅېځي. نو لهذا موږ له پکار دي چې موږ د دغې مرض د شدت تر راتلو نه مخکې د دې په SOPs باندې عمل وکړو، خپله ذمهواري په خپله وګڼو. هر سړی د خپل ځان ذمهوار شي چې د هغه بچي د هغه نه افیکټ نه شي، د هغه ګاونډیان د هغه نور خلک یې د هغه نه افیکټ نه شي. دا سوداګانې دا بازار ته راتله، دا بېجا ګرځېده، دا بېجا بازارونو ته چکرې لګول، دا پرېږدو. یو سودا ده بازار کې د کور ضروري سودا ده، یو کس راولېږه چې سودا وکړي لاړ شي کور ته. دا د شپږو بجو پورې تاسو ته دا اجازت دی چې دا دکاندار به کورای دی، به د SOPs لاندې چې دکانداري کوي خلک به سودا. د شپږو بجو نه بعد به بیا مکمل طور بازار بند دي، هر قسمه کاروبار بیا بند دي. د دې دپاره دا 3 ورځې دغه مشرانو د وینا دپاره د اویرنس دپاره هغوی دا فیصله وکړه چې اویرنس د خلکو له ورکوي دا 3 ورځې. بعد د 3 ورځو نه که دې خبرو باندې څوک عمل درآمد نه کوي بیا به قانون په حرکت کې راځي او د دې په خلاف ورزي کې چې کوم یو کس د دې خلاف ورزي کولی بېعزتۍ د هغې د نقصان هغه بیا په خپله ذمهوار. لهذا موږ له پکار دي چې موږ د دغې بیمارۍ د شدت تر راتلو نه مخکې د دې په سختۍ سره د دې په SOPs باندې عمل درآمد وکړو. ستاسو ډېره مننه.